سلامونه کابل کې د مخام شپږه او پېښور کې شپږ نیمه شوې نړۍ دا وخت نه خبرونه کې مو افغانستان کې د برېښنایي پېژندپاڼو د ویش لانجه اجرایي مشر ډاکټر عبدالله خبرداری ورکړی که وړاندې تګ کېږي ناوړه پایلې ښایي ولري. پاکستان کې پر یوې شپږ کلنې نجلۍ د جنسي تیری او وژلو پر سر یو کس په څلور واره مرګ محکوم شوی، یوه داسې قضیه چې پراخه غوسه یې پارولې. خبرونه کې دا هم راسره کتلی شئ. د دیونۍ هنري چیبو کې افغان موسیقي لپاره د یوې جایزې ښه خبر، د سویډن پولر سګنی کال جایزه یې ګټلې. له نورو هنري خبرونو سره نننۍ ټولګه کې ګورو. او داسې یو سوفیر چې د برېتانیا حکومت وایي پر انټرنیټ به له ترهګرۍ او توندلارۍ سره تړلي خپرنیز توکي څاري او مخنیوی کوي. د ټکنالوژۍ له نورو خبرونو سره کلیک کې ګورو. جوړ تازه نن شنبه خالی د فبروري 12مه نېټه ده. خبرونه کې مو له سپورټي پرمختیاو هم خبرو، نو هیله ده تر پایه راسره مله اوسئ. افغانستان کې د برېښنایي تذکرو یا پېژندپاڼو ویش لانجه داسې ښکاري په ژورېدو وي. اجرایي مشر ډاکټر عبدالله خبرداری ورکړی که دې ګام کې وړاندې تګ کېږي په وینا به یې ناوړه پایلې ولري. ښاغلی عبدالله، کابل کې په ولسمشرۍ ماڼۍ کې له افغانستان نه د پخواني شوروي اتحاد ځواکونو د وتلو 9 کلیزې په اړه غونډې ته وینا کې ویل ملي پریکړې سلا مشورو ته اړتیا لري. د څرګندونې یوه ورځ وروسته له هغه کولې چې یو شمېر جګپوړو چارواکو د افغان پېژندپاڼو برېښنایي سیستم پیلولو لپاره نوملیکنه کړې ده. نجمه ځلا پرې له کابله رپورټ لري. د برېښنایي تذکرو د ویش لومړني کارونه 2 مخکې له ولسمشرۍ ماڼۍ پیل شول، چې د ولسمشر غني لومړۍ مېرمنې د کابینې او ملي شورا یو شمېر غړو بایومتریک یا د هغوی د ګوتې نښې واخیستل شوې، هغه کار چې اجرایه ریاست یې هرکلی ونه کړ. نن یو ځل بیا په ولسمشرۍ ماڼۍ کې له افغانستانه د شوروي ځواکونو د 9 کلیزې په مناسبت جوړو شوو مراسمو کې اجرایه مشر عبدالله ظاهراً د برېښنایي تذکرو ویش ته په اشارې وویل. د لویو ملي مسایلو په اړه یو اړخیزه پریکړه ښایي ښې پایلې ونه لري. دا له هغو مسلو ده چې باید زموږ ټولو ورته پام وي. د خلکو نظر او غوښتنې باید په پام کې ونیسو، مشوره یې واورو او یوه داسې قانع کوونکې پریکړه وکړو چې خلک د پاشلو پر ځای سره یو موټی کړي. یوازې یوه ناسنجول شوې کلمه او جمله خلک سره پاشلی شي او یوه ناسنجول شوې پریکړه د خلکو لپاره ناوړه پایلې درلودلی شي. خو ولسمشر غني وایي په ملي او لوی مسایلو کې د پرمختګ لپاره باید لوی پریکړې پر وخت وکړي. که موږ غواړو مخکې لاړ سو او د خپل ولس ستونزې حل کړو، نو ضرور ده چې فیصلې وکړو، مشوره په سرو سترګو. اما دا نه سي کېدی چې تصامیم ممونه نیسو، ځکه ضرور ده چې فیصلې وکړو. د افغانستان په ختیز ښار جلال آباد کې د برېښنایي پېژندپاڼو په ملاتړ راوتي دي او د تذکرو د اخیستنې لپاره د پیل شوو کارونو د دوام غوښتنه کوي او وایي چې دا ځلي ځنډول ورته د منلو خبره نه ده. موږ ځوانان د ننګرهار مدني فعالان د سر په بدل باندې دې ته حاضر و آمده یو چې موږ د دغه ملي پروسې نه خپل سر قربان کړو، خپل سر ترېنه نظرانه کړو، تر څو پورې چې زموږ راتلونکي نسلونه، زموږ نور ځوانان او ولسونه د دغه پروسې نه برخمن شي. په برېښنایي تذکرو کې د افغان اسلام او ملیت کلمې لیکل هغه څه دي چې په ظاهره یې دا څو کله د ویش مخه نیولې. اوس یې هم د ویشلو کره نېټه لا نه ده معلومه، خو د دغه بهیر لومړی پړاو چې د ګوتو نښه اخیستل او په سیستم کې د وګړو د اړینو معلوماتو ځایول دي پیل شوی دی. او ولسمشرۍ ماڼۍ هم وایي چې په دې برخه کې هیڅ ډول شاتګ ته چمتو نه ده. نجمه زلا، BBC کابل. د پېژندپاڼو د ویش همدې لنجمنې موضوع په اړه خبرې کوو، څېړو یې. د همدې موضوع لپاره کابل سټوډیو کې زموږ د سیاسي چارو شنونکی کبیر رنجبر راسره ملګری شوی. ښاغلی رنجبر، ستړي مشئ، خپرونې ته د برېښنایي پېژندپاڼو ویش پر سر لانجه څه د پاسه دا د یو کال کې چې روانه ده او لا نه ده حل شوې او هواره، په باور مې ولې دومره اوږده او پیچلې شوې؟ ډېره مننه.
زه فکر کوم چې یو کال نه ده 15 کال ده چې دا لنجه روانه ده. په اخر دوه کالو د خاغلی کرزی دی حکومت کې دغه موضوع شروع سره او همدغه مسایل د مخاوري ولا چې دا ختم سي دا لنجه اوس خو دغه درې کال موږ عمل شاهد دي خبري یاسو. زه فکر کوم چې خپل د تذکری ویش اغه هم الکترونیکی تذکری خورا ډیره مهم بنسټیز اغه د کار دی چې د افغانستان دولت ته خورا لمړیتوب لري. لامدې لپاره کده دغه ویش ځنډول کیږي نور هم ځنډول کیږي دا لوی زیان رسېږي د افغانستان بلی ګټو ته. لدې لپاره چې موږ اړاندې یاسو د همدغه تذکرو پر بنا نفوسو شمیر دقیق معلومیږي چې په افغانستان کې څونه وګړي دي، څونه ښځې دي، څونه نارینه دي، څونه اطفال دي، څونه بشري قوه ده. موږ دغه پر اساس پروګرامونه جوړیږي، اقتصادي، ټولنیز او ټول شیان شفاف کیږي. اوس موږ ډیر په بد حالت کې یاسو. ښه، یو ستونزه چې خبره پر کې دی دغه تذکرو د باندې په اړه چې د قومونو ترمنځ توپیرونه هم پکې یاد شوی، دا سی ولاره ګوري چې تاسو فکر کوئ دا سی ولاره کومه شته چې هم داستونزه هواره شي ټول قومونه چې افغانستان کې اوسېږي هغه د تذکرې یا د پیژند پاڼې د باندې په اړه خوښ وي؟ زه فکر کوم چې اوس اکثریت خلکو غوښتنه په دغه اخیری قانون کې چې نافذ سو په دې کې نغښته ده. که تاسو پیادی اوله کې خپل پارلمان ولسی جرګې او مشرانو جرګې یو قانون نافذ کړي چې په هغه کې اصلا نه دی افغان کلمه و او نه قوم پکې یادېده، هغه د سردار محمد داود د وخت تذکرو په شان و. مګر خپل همدغه خلکو چې اوس دا جنجال جوړ کړی دی دوی هلته غږ جیک چې دلته حتما باید د موږ قوم مشخص شي چې موږ کوم قوم پورې مربوطه یاستو او منګه غاصلی هویت د منګ قومي هویت دی. ډیر زند او زندې د چیو ته د نورو خلکو هم دا غږ جیک چې د افغان کلمه دی راسی ولې دا هغه کلمه ده چې منګه ټول سره متحد کړي او یو ملی غره دا یو انګیزه جوړی چې دا په اساسي قانون کې مرغلي دی په سلورمه امادي کې چې ټول هغه وګړي چې په افغانستان کې ژوند کوي هغه ته د افغان کلمه اطلاق کیږي. همدغه لنجه د وامه د لودله چې بل اخره هغه منځګړې لار فیصله وسوله هغه د دې چې دوړه دراسي هم د افغان کلمه راشي او هم د قوم راشي. وسمه د خلکو چې په خو د قوم خبره جګه کړي وای چې باید حتمن قومونه ذکر شي اوس بیا مخالف دی وای نه د افغان کلمه راځي او نه د قوم کلمه راځي. دا سونه جوړ شوی ده هم د خلکو تاسو یادونه وکړه دین ډلې او خو وی دي چې د غختنه په خو کول او اوس چې پوره شوي بیا هم اندښنه لري د حکومت لپاره چې اوس پکې دننه د ولسمشر دغه راز جرای مش ترمنځ سحکاری لنجه ټوکی دلوي څومره داسې امکان شته ویلاري مونډلو د ګډې چې د دوی ترمنځ هم په دې هوکړه وشي او کار پر مخ لاړ شي. زه فکر کوم چې باید موږ مکلف یستو چې قانون مراعات کو وګوري دلته اوس اجرایه قوه کاملا لاس په کې تړلې دي او په دغه موضوع کې باید مداخله ونه کی. مقننه قوی دا قانون غکړی دی، تصویب کړی دی، نافذ شوی دی. اوس که هر تغییر راځي بیا د نوی تغییر تعدیلات پر بنا باید راسي چې په قانون کې تعدیل راسي. دا نسی کېدلی چې اوس د جوړجاړې لارې چې اجرای قوه قوی کې ډاکټر صاحب عبدالله او غنی کینی بیا سره کوم تفاهم ته ورسیږي. که تفاهم ته رسیږي نو هغه قانوني او ما او هغه حقوقي لارې امغه دی چې باید په قانون کې تغییر راسي. اوس قانون کې بدون راشي اساس په باور د حلاروي ډیر زیات مننه کبیر رنجبر د سیاسي چارو شنن کې او کابل کې لغځای د افغان پیژند پانو د ویش پاړه او د ستونزې د حلارو پاړه سره خبرې کولې. خبرونه کې د خپل ویپانه یادونه هم کوي چې کغواړي د دغه پیژند پانو د ویش نور بل بل جزئیات وڅاري ورتل شي بي بي سي پښتو ټکی کام کې هم مندل شي او د پانه زمنګ په خپل موبایل هم پرانیست شي. خبرونه کې څو نور لن خبرونه هم راغلو. برتانیا لومړی وزیر تریزا مې ډاډ ورکړی هواد به له اروپای ټولنې وتلو سره د هر بل وخت په څیر د اروپا امنیت ته ژمنوي.
د جرمنی کې د میونخ امنیت کانفرنس ته ویل ننګونه د ګډ کار لپاره د وی نوې لارې موندل دي. د یوې نوې امنیتی تړون کاغل وړاندیز هم کړی چې لمخې د پوینه د همکارۍ بهیر ډاډمن شي. د مکسیکو د کورنۍ چارو وزیر الفونسو ناواریتی د هغې چورلکې له پیښې ژوندی وتلی چې دی پکې د وحاکا ایالت کې د زلزلې زیان کتلو لپاره ور روان و. دې پیښه کې بیا دوه کسان پر مځکه وژل شوي دي. د جمعې مخام 2.2 درجې زلزلې سلګونه کیلومتره لرې پلازمینه مکسیکو سیټي کې هم ودانۍ زنګولې دي. کوسوو کې له هغه راهیسې د لسو کلونو تیرېدو لمانځنه کیږي چې له سربیا یې پکې د خپلواکۍ اعلان کړی و. کوسوو د ټیټو معاشونو، پراخې بیکارۍ، په نړیواله کچه د سفرونو محدودیتونو او فساد له ستونزو سره لاس او ګریوان ده. اروپایي ټولنې د لویدیز بالکان د هیواد د غړیتوب لپاره د یوه شونی کاندید په توګه لیست کې ور شامل کړی دی. پاکستان کې پر شپکلن انجلۍ د جنسي تیری او بیاي د وژلو پیښې چې ټول پاکستان یې بوګنولی و، تورن کس یې پکې په مرګ محکوم شوی دی. د زینب انصاري مړی د 13 جنوري د لاهور جنوب قصور کې پر یو ډیران موندل شوی و. تورن کس چې 23 کلن عمران علي نومول شوی د زینب د وژلو خبره یې منلې او دا چې یو شمیر نور نجونې هم یا وژلی او یا یې پرې تیری کړی و. رحمان الله پرې رپورټ لري. د زینب قاتل عمران علي د محکمې پر لومړی ورځ خپل جرم منلی و. د پنجاب پولیسو د ډي ان اې د ټیسټ وروسته عمران علي نیولی و. د لاهور تر هغه ځایه عزت اداره د جنوري په 12مه په نیولې شوې تن جرم عائد کړی و او فیصله محفوظ کړی وه. د زینب مور هم د تورن د محکمې پر مهال موجود وه. هغې عمران ته په سزا ورکولو اطمینان څرګند کړ. د دې پریکړې نه خوښ یو چې هغه ته د مرګ سزا ورکړل شوه، خو زموږ بله غوښتنه دا ده چې دغه سزا دې په عام مظهر کې ورکړل شي. عمران ته د اعدام سزا تر هغه ځایه عزت عدالت قاضي سجاد احمد اورولې. د پنجاب یو قانوني وکیل رسنو ته د مجرم عمران علي د سزا په اړه وویل. ټوډې دی کورټ هاز اناؤنسډ دی ججمنت، هی هاز بین کنوکټډ آن فور ډیفرنٹ هیډ. نن محکمه پریکړه وکړه او دی په څلورو برخو کې پړ وګاڼه او د مرګ سزا یې ورکړه. لومړی برخه یې د ماشوم تختول و، دویمه برخه یې د ماشوم وژل و، دریمه برخه یې په ماشوم جنسي تیری و چې د دې ټولو لپاره د مرګ سزا ورکړل شوه. بله برخه چې د ماشوم سره غیر عادي اړیکه لرل و، ورته د عمر سزا ورکړل شوه. د عمران ناوړې فعل سره په پوره هیواد کې میندې او پلرونه د خپل ماشومانو تحفظ په اړه اندېښمن شوي، نو ځکه د عدالت لخوا مجرم ته په سزا ورکولو اکثر خلک خوښ دي. د زینب قاتل ته سزا ورکړل شوله، دا ډېر ښه کار شو. او کچری دا مخکې شوی و نو دې نه پس چې کوم جرمونه وشو نو د دې به مخنیول شوی و. او ټول وطن او د ټول ملک دا مطالبه وه چې دې قاتل ته سزا ورکړل شي، او په دې باندې ټول ملک ډېر خوشحاله شو او د دې نه پس به داسې جرمونه مخنیول وشي. زینب د جنوري په میاشت کې پنجاب د قصور خان را درک شوی و چې څو ورځې وړاندې نوموړی مړ وموندل شو. د زینب وړاندې قصور د نورو و ماشومان سره هم مجرم عمران دغه ناوړی چلند کړی و. خو د زینب وژنه د پنجاب په ګډون په پوره هیواد کې د خلکو غوسه راوپاروله او د سترې محکمې قاضي القضات ثاقب نثار دغه پیښې خپله نوټس واخیست او پولیسو ته د قاتل د نیولو امر وکړ. د پنجاب د قصور خارګوټي په رنګ ورته پیښه د خیبر پختونخوا په مردان ولسوالۍ کې هم رامنځته شوې وه. په مردان ولسوالۍ کې په 10 کلنې آسما جنسي تیری شوی و او د هغې وروسته وژل شوی وه. په آسما جنسي تیری کوونکی نیولی شوی دی، هغه د خپل جرم اعتراف هم کړی دی. رحمان الله، بی بی سي، پېښور. خبرونه کې اوس لږ دمه بیرته رسنی وو، را سره اوسئ. د بی بی سي پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستړي مشي. د نن د سر خبرونه مو یو ځل بیا. افغانستان کې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش لانجه اجرایي مشر ډاکټر عبدالله خبرداری ورکړی که وړاندې تګ کېږي ښایي ناوړه پایلې ولري، خو ولسمشر اشرف غنی بیا ویلي چې د وړاندې تګ لپاره پریکړو ته اړتیا ده. پاکستان کې بیا پر یوې شپږکلنې نجلۍ د جنسي تیری او وژلو پر سر یو کس په څلور واره مرګ محکوم شوی، یوه داسې قضیه چې پراخه غوسه یې پارولې وه. د افغان موسیقۍ لپاره د تیرو نه ښه خبر ده چې د پولر پنامه یو مخوره سویډنۍ جایزه وګټله. د افغانستان ملي موسیقۍ تیرو څو کلونو کې یا څو لسیزو کې البته د جګړې او تاوتریخوالي له امله له ژورو ستونزو سره مخامخ شوې، خو د افغانستان موسیقۍ ملي انسټیټیوټ وایي هیواد کې د بېوزلو ماشومانو، یتیمانو، د سړک غړو، پلورونکو او نجونو په روزلو د موسیقۍ غوړېدو سره مرسته کوي. دا او ډېر نور هنري خبرونه د دې اونۍ هنري شیبو کې ګورو.
په هنري ټولګه کې مو چار مغز کابل کې د ماشومانو لپاره ګرځن کتابتون د برلین فلم فیستیوال پیل شوی سګنۍ کال به د کډوالو او روانو چارو موضوعګانې پکې وي په فرانسه کې بیا د مینل مانزل او د دې ونې کتاب هم درته لرو پیل د افغان موسیقۍ په بری کې د 2013 کال پولر موسیقۍ جایزه د افغانستان موسیقۍ ملي انسټیټیوټ ګټلې ده پولر موسیقۍ جایزه یو سیدنی بنسټ دی چې وایي د موسیقۍ ځواک او ارزښت پالي او د موسیقۍ په نړۍ کې د غوره کار په اړه کسانو ډلو یا ادارو ته جایزې ورکوي د افغان موسیقۍ ملي انسټیټیوټ مشر احمد سرمست وایي د موسیقۍ په ځواک پوهیږي او همدې لپاره په افغانستان کې د خلکو ژوند بدلون لپاره کار کوي او د دې جایزې په ګټلو ډېر خوښ دی او ویاړي په کابل کې بیا د یو شمېر ځوانانو او پیغلو په نوښت د ماشومانو لپاره د چارمغز په نامه ګرځنده کتابتون جوړ شوی دی دا کتابتون چې د کابل یو ملي بس ګاډي کې دی درې میاشتې به په ازمایښتي ډول یوازې په افغان پلازمینه کې فعالیت کوي له دې وړاندې د افغانستان په ځینو نورو ولایتونو کې هم دا ډول کتابتونونه جوړ شوي وو د ماشومانو لپاره په دې ګرځنده کتابتون کې د پښتو، دری او انګلیسي 1500 کتابونه شته د برلین سګنی کال فلم فستیوال کې دا ښکاري هغه فلمونه ډیر وی چې د کډوال و وزنیو مسایلو کیسې کوي خو د می ټو یا زهم غرزنګ هم ځان ته پام وراړولی چې زرګونه پکې د جنسي زورونو پر وړاندې د ګام پورته کولو حق کوي د برلین د فلم فستیوال چې د فبروري له 15 بعد تر 15 نیټې پورې روان وي شاوخوا 400 فلمونه به پکې نندارې او کره کتنې ته وړاندې کیږي دا تیره اونۍ د فبروري 14 د مینی ورځ وه چې پر فرانسوي پلازمینه پاریس د نړۍ لارو باره مینان ورمات وو یو له مهمو ځایونو یې د پان نف پول دی چې زرګونه مینان پکې قلفونه تړي د خپلو نومونو تورې او د مینې دا نیټه یې پرې لیکلې ده او د خپلې اړیکې د یوې نښې په توګه یې پرېږدي د مینې د قلفونو دود لومړی ځل په 2013 کال کې راڅرګند شو چې تر ډیره یې دې ښار لپاره سرخوږی جوړ کړی دی په 2014 کال کې د پاندزارد څنډې د زرګونو قلفونو د درانه وزن له امله ولوېدل او د دې اونۍ کتاب مو د Think Like a Billionaire په نامه لیکنه ده چې پښتو ته ژباړل شوی دی پښتو کې یې نوم شتمن فکر دی چې ژباړه یې سیف بیژن په 10 ورځو کې کړې ده د کتاب لیکوال ډونالډ ترامپ دی چې اوس د امریکا ولسمشر دی دغه کتاب په 130 مخونو کې خوست کې د لمر ګرافیکس خپرندوی ټولنې په 2002 کې چاپ کړی دی خبرونه کې اوس یو نورلند خبرونه د هند پولیسو د غنو یو میلیاردر سوداګر قضیه کې چې لوی لوی بانکي درغلي سره تړلې درې کسان نیولې دي پر نیراو مودي تور دي چې له پنجاب ملي بانک سره یې د 1.7 میلیارد ډالرو درغلي کړې ده ښاغلي مودي چې د هالیوډ او بالیوډ پر ستورو یې غانې پلورلې فکر کوي له هند وتلې وي او انټرپول اوس پلاټه کوي امریکا کې له هغو معلوماتو سره په تړاو په ګام نه پورته کولو پر اف بی آی یا د پلټنو پر فدرالي ادارې فشار په زیاتېدو دی چې خوله یې د فلوریدا ښوونځي کې د ډزو شکمن کس ښایي یو برید وکړي د فلوریدا والي ریک سکاټ ویلي د دغې ادارې مشر دی دنده پرېږدي داسې حال کې چې لوی څارنوال جیف سیشنز اف بی آی ته په ګوتې نیولو د یوې ارزونې امر کړی دی په هرات کې د هغه هلک خپلوان د احتجاج په ډول راټول شوی چې له تختونې وروسته پرې تیرای شوی وو او بیا وژل شوی هم وو په دې اړه نور بشپړ رپورټ او معلومات کولی شي د بی بی سي پښتو مخامنې راډیو خبرونه کې اوري چې نن پکې د اوج جنبش تر سره ملګری د خبرونه د کابل پر ونیمو د پېښور پر اتو بجو خبري خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم را اخلو جنوبي کوریا کې پیونچانګ کې ژمنۍ اولمپیک لوبو کې پر کنګل او کګلچونو کې ډېرې سیالۍ وشوې د جاپان یوزورو هانیا له 1952 کال راهیسې لومړی نارینه شو چې د ژمنۍ اولمپیک لوبو پر لپسې دوو دورو کې د سکیټنګ یا پر کنګل ځغاستې د ګوښې سیالۍ سرو زرو مډال ګټي خو د کګلچونو سیالۍ کې بیا ډراما دا و چې امریکایي لنزي ون اولمپیک ته په ورستنېدو سرو زرو مډال ونه شوې ګټلای پر ځای د خزو سوپر جی کې
د چک جمهوریت استر لیدکا د دغه مډال خپل کړ. جرمنی د نهو سرو او ټولټال 15 مډالونو په ګټلو لا د هیوادونو د جدول سر کې ځای لري. کرکټ کې د هند ویرات کوهلی ویلي هیڅ کله به د کرکټ خپل اوړتیا ثابته او تلپاتې ونه ګړي. دا خبره یې هم د جنوبي افریقا په وړاندې شپږم یو ورځنۍ لوبه کې پاتو وکټو لسوبې ورسته کوله. کوهلی په کې یو سل او نوي شتمن دی وکړي چې بیا هم نسوځیدلی وو. د دې بری سره د لړۍ پایل هم د هند په ګټه 15-1. او فوټبال کې د انګلند اف اے کپ سیالیو کې نن د پنځم پړاو کې څلورم لوبي کې چې یو پکې د مانچستر یونایټډ لوبه د هدرسفیلډ په وړاندې ده. اولیور جیرود او ویلیان چلسی سره بیګا شپه د کې مرسته وکړه چې هال سیټي سخت مات کړي او د اف اے کپ منځلوبو ته ورسیږي. دوی د لوبه 4-0 وګټله. دلته بریتانیا کې حکومت وایي داسې یو وسیله جوړه کړې چې پر انټرنیټ له توندلارۍ سره تړلې توکي پنکه کوي. په چین کې د سرکوزو پالونکو د خنزیرو روغتیا لپاره مصنوعي ځیرکتیا وکاروي. دوی د دې ژوي د چلند او روغتیایي معلوماتو لپاره هغه کرښې یا بارکوډونه کاروي چې معلومات پکې ساتل کیږي. دا معلومات له بزګرو سره مرسته کوي چې څه وخت سرکوزو ته ځانګړي واکسینونه ورکړي. د دې زیرکتیا جوړونکو شرکت علی بابا وای نوې نو وخت به د سرکوزو د مرګ کچه راکم کړي. اوس به ایر سپیس وازنې کمپنۍ نوې چې درون یې راتلونکي په واکې ولري. د شمالي کارولینا په ایالتي پوهنتون کې انجنیرانو داسې درون جوړ کړی چې د نورو کارونو ترڅنګ هم په هوا کې الوتای شي او هم په اوبو کې. جوړونکو دلای وای د ایګل رائی د بیټرۍ موده به نور هم ډیریږي، هم به په هوا کې او هم به تر اوبو لاندې د ژویو ژوند په ژغورلو کې مرسته کوي. د برتانی حکومت د داسې وی وسیلې د جوړېدو خبر ورکړی چې په کره ډول له توندلاري سره تړلې مواد پنخه کوي او د لیدو مخه ډب کوي. د وسیلې د روزنې لپاره له د عش ډلې سره تړلې زرګونه ساعت ویډیوګانی او نور توکي څارل چې په اوتومات ډول پنخه کړي او د خپرېدو مخه نیولې. هر هغه څه چې دا سافټویر یې له توندلاري سره تړلې وبولي څارنه بای کیږي. جوړونکو کمپنۍ بریا څلور نوي سلنه خي. او په داسې حال کې چې په پیونګ جانګ کې د انسانانو ترمنځ د ژمنوی اولمپیک لوبو سیالۍ نیمایي ته ورنږدې شوې، په گاوند هونګ زینګ کې بیا د دې ماشينونو ترمنځ سیالیو زور اخیستای. د $10,000 ډالرو انعام لپاره د روباټونو اته ډلې په سکی لوبو کې سیالي کوي. خو یوازې د ګوتو کشمیر روباټونو وکړای شول چې د لوبو تر پایا ورسیږي. نو د ټکنالوژي تازه پرمختیا مو په خپل ټولګه کلیک کې کتلې دا بیا هم کولای شي زموږ پر پاڼه وګوري ورته شي بي بي سي پښتو ټکی کام کې او پر پاڼه مو هم د سر موضوع د پاکستان د یغې محکمې پریکړه چې د شپږکلن انجلۍ د وژلو پیښه کې تورن کس په څلور واره مرګ محکوم کړی دی. خبرونه د نن هم دوه تر بل مولوي سکتن مال